کله هم چې تاسو آیفون موبایل اخلین تاسو فوري چې کوي په هغه ټایم باندې چې آیا زما موبایل کې څه ال سی ڈی چینج شوی خونه ده یا په کیمرا چینج شوی خونه ده یا په کې آی ایم ای چینج شوی خونه ده یا وتا پیک چارجنګ خونه ده شوی بوست شوی خونه ده ځکه چې اکثر موبایل تاسو ګوري 90 هلتی 98 هلتی مختلف مختلف هلتی خو چې تاسو اوریجنالټی تراشه حقیقت تراشه نه داغه اغم نه هلت نه دا به تاسو څنګه معلومه وای چې آیا زما موبایل کې څه چینج شوی دي یا نه دي چینج شوی په اوریجنال حالات کې یا په کې څه چل ول شوی دی دوه طریقې دي یو طریقې په کمپیوټر لیپټاپ باندې هم تاسو معلومه ولا شي او تاسو په موبایل کې هم معلومه ولا شي خو بهتره خبردار به کوم وخت چې موبایل اخلي نو ورځي یو کمپیوټر یا لیپټاپ والا خلا ورځي دا مال چک په ما موبایل کې څه چینج شوی دي کنه دي نو راځي طریقه در تخیمه دواړه طریقې ته هم د کمپیوټر والا هم او د موبایل والا عزیزو د کمپیوټر سکرین ته اول او بیا راځو موبایل ته چې تاسو به څنګه معلومه وچ آیا زما دا موبایل چې کوم دی 100% اوکې دی چلول پکښتا کو نشتا تاسو وګورئ چې رابه شي لپټاپ ته یا کمپیوټر ته چې کمپیوټر ته لاله تاسو به ټول نمخ کې دایو اپلیکیشن دی 3U ټول اکثر خامخا په مارکیټ کې به چا سره اوسای کو نه وسره 3U ټول د ګوګل نه ډایرکټ انسټال کا او دغه 3U ټول اپلیکیشن به تاسو کولاو کوي چې کولاو هم کو دلته به تاسو له یو لوګو در کې دا به یس کوي چې یس هم کو اوس به تاسو ته دغه شان پیج را کولاو شي دا وسوي تاسو خپل آیفون موبایل چې کوم دی د کمپیوټر سره لینک کړئ نو تاسو به کیبل راواخلئ او کیبل په ترو باندې خپل آیفون چې کوم دی د کمپیوټر یا د لیپټاپ سره لینک کړئ ګورئ خامہ او سره لینک کو اوس به زما موبایل دلته راشي تاسو ته مخې ته ګورئ ورته لګ سیکنډ صبر وتاو کې ګورئ زما چې موبکم موبایل له هغه دلته راواخسو هغه ډیټیل دلته هم ټول شو کې دا د ډیټیل هم شو کې اوس پکې 68% چارج دی زما د بیټری هیلت چې کوم دی 78 دی اکثر په موبایل کې پیک ہے دلتا کلا 90 کلا 98 کلا 92 کلا 93 غلط ہے ورتا کڑے دی 3 ٹول کی غلط ارت سن ہے اے ٹو زیڈ تا تا ریل ہے خود اصل بتا سو کم جی نے معلوم ہے اصل دلتا تا سو اپشن در کلے دلتا ویریفیکیشن رپورٹ پدی بانے با کلک کو چھ پدی تا سو کلک کو گنا اس بتا تا اے ٹو زیڈ ہر صد موبائل رواڑے موبائل کی چھ ہم لگی دی لی گورے ماڈل سیریل ہر یو شے بتا سو دلتا خوستلے چې کوم شي چینج شوی کنه الته به دا لیکل چینج یې صحیح ده یا به ته سری لیکلی یا به په چینج راځي یو اپشن بدر تکه یو دا ټول ارت سره نارمل دی په دې کې یو شی هم نه دی چینج شوی بالکل په اوریجنل حالات کې دی دلته سره لیکل څه خیر صرف او سره لیکل دا خی د دې مطلب دا رہے چې زما بیټری سرویس دا مطلب وي ریپلیسمنت لازمی دی دل چینج کول په کار دی ځکه چې د 80 هل کلم را کم شي کنه نو بیا په بیټری باندې سرویس راځي غن حالن کې اوس هم دی ورس چارج کوي خزه زبردست کار کوي 78% هل ته دی او د دې موبایل زما سره کم سے کم 2-3 کال او شو نو ځکه زما سره هل کم شوه دی او تاسو غواړئ چې زما سره هل کم نشي نو هغه پر تاسو اوریجنل چارجر استعمال او اوریجنل کیبل استعمال او بیا کله هم هل نه کمیږي نو زه مونږه لوکل کړي په پاور بانک چارج کوي کله سکو کله سکو نو هغه وجدار چې بیا هل کمیږي کو تاسو غواړئ چې زما سره هل نه کمیږي نو هغه پر تاسو اوریجنل چارجر اوریجنل هډاپټر استعمال وای او بیا هم کو تاسو وای چې زما سره چارجنګ دغه زید بیټری نه چارج کوم یا د پاور بانک نه دغه پر به تاسو چاو کی استعمال وای یا وړو کې وی پی اس استعمال وای بیا هم دغه چارجر نه چارج کوي نو تاسو هیل بکلم نه کمیږي نو په دې طریقه تاسو کتل شي چې تاسو ټول موبایل اوکې دی 100% اوکې دی هر څه پکې نارمل نارمل دی کو په دې کې څه چینج نو بای ستاپ موبایل کې بیا چینجنګ شوه دی ماډل چینج شوه سیریل چینج شوه بیټری چینج شوه ډیسپلی چینج شوه کیمرا چینج شوه هر یو شی دلته تاسو له فرنٹ کیمرا بیک ریئل کیمرا سیریل نمبر هر یو شی تاسو ته دلته خی او سکرین سیریل نمبر چې کوم یو چینج هغه تاسو ته دلته خی چې دا شی زورته چینج شوه دی نه علاوه اوس راځو چې تاسو به په موبایل باندې څنګه معلومه و چې آیا زما موبایل کې سیریل میریل چینج دی یا نه دی چې نو راځي زو د موبایل سکرین ته دغه نه بعد به تاسو راشي خپل موبایل ته اوس په موبایل کې چک کو چې آیا زمو موبایل اوکې دی یا اوکې نه تاسو به راشي سیټینګ ته او په سیټینګ کې به تاسو لږ اپشن درکړي جنرال په دې باندې به کلیک کوئ جنرال نه بعد تاسو په اباوت کلیک کوئ په اباوت چې کلیک کوئ دلته به تاسو د کوم شي خیال ساتئ دی ماډل نمبر ته ګورئ دا ماډل نمبر چې د ام نه شروع نو پوهه شې چې زمو په سیټ کې چینجینګ مینجینګ نه دی شوی کو ان نو نو بیا پوهه شې چې یو شیز نیم پکې چینج شوی دی کو اپ نو بیا پکې ډیر زیات شیزونه چینج شوی دی هغه نه بعد به تاسو لاندې راشي دلته به تاسو اپشن درکلې بیټری بیټری زما به سرویس راغله سرویس به ذکر راغله چې د 80 نه کله د بیټری هیلت کم شي نو به دلته سرویس کوي خود دې هیلت چې کم دی 78% د خپل کار کوي لکه تقریبا داسې نه چې کار نه کوي بالکل خزه نارمل استعمالو مورز چارج کوي خزه زبردست اوس هم پکې ګورا خزه زبردست چارج پکې دی اوس د دې هیلت دی 78% نو تاسو موبایل الا اخلي چې تاسو د موبایل هیلت چې کم دی کم سي
کم د 80 نه پاسي 85 86 90 92 93 د 100 پوری او دغه خبره ضروری خبره به یو دا چې په جنرال کې اباوت ترازی او په اباوت کې ستاسو دا ماډل نمبر چې کومي دا د ام نه شروع خو کوشش کوي د ټول نه بهترینه طریقه په لپ ټاپ یا په کمپیوټر په تری ټول چې کوي هغه بالکل تاسو ته پک سنخې بالکل اوریجنل حالات دته خو چې تاسو تری ټول نه وي او اپډیټي نو بس دغه طریقه باندې تاسو خپل آیفون تسلی کولای شئ او ځان لا بهترین سیټ اخستلای شئ ملایو ګن ویډیو ګام سره الله حافظ.